د ملي تدارکاتو کمیسیون د لوري د شاوخوا 10 میلیارد افغانیو په ارزښت 24 بېلابېلې پروژې منظورې شوې. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند په مشرۍ د ملي تدارکاتو کمیسیون نوبتي غونډه نن سه شنبه د روان لمریز کال د جدې میاشتې په 19 نیټه په مرمرینه ماڼۍ کې ترسره او له اجنډا سره سم د وړاندې شویو پروژو په اړه بحث وشو. د ملي تدارکاتو کمیسیون یادې غونډې ته 28 پروژې د بحث لپاره وړاندې شوې چې له جملې د 24 پروژو قرارداد قراردادونه منصور او د 3 پروژو د قراردادونو د ارزونې په موخه ملي تدارکات ریاست او اړوندو وزارتونو ته دنده وسپارل شوه څو دغه قراردادونه په هر اړخیز ډول وڅېړي او راپور یې د ملي تدارکاتو کمیسیون له مشرتابه سره شریک کړي. منظور شوې پروژې د ملي دفاع، کورنیو چارو، ټولګټو، مخابراتو، معلوماتي ټکنالوژۍ یا عامې روغتیا، اوبو او انرژي وزارتونو، د افغانستان برېښنا شرکت او کابل ښاروالۍ اړوند دي چې ټولې زرسښت یې شاوخوا 10 میلیارد افغانیو ته رسېږي. په یادو منظور شوو پروژو کې د پارنده پنجشیر د مایکرو هایدل برېښنا بند جوړول، زابل ولایت کې د توري بند د پاتې چارو بشپړول، په کابل ښار کې د ځینو مهمو سړکونو اساسي جوړونه، په مختلفو ولایتونو کې هیوادوالو ته د برېښنا رسول، پر ښارونو سربیره په لرې پرتو سیمو کې هیوادوالو ته د باکیفیت او چټکو انټرنیټي خدمتونو وړاندې کول او یو شمېر نورې پروژې شاملې دي چې په پلي کېدو سره به زرګونه هیوادوالو ته کاري فرصتونه برابر شي.